بسم الله الرحمن الرحيم نن موږ تاسې په سی سی ان 200 یو اگزام کوډ کې په یو بل ټاپک باندې خبرې کوو یو سب وړو کې ټاپک دا نن موږ تاسې وایو ال ال ڈی پی پروٹوکول څه شی وایو ال ال ڈی پی پروٹوکول یا دا ال ال ڈی پی تیری دا مخفف د چی شي لینک لیئر ڈسکوری پروٹوکول لینک لیئر ڈسکوری پروٹوکول دا هم لیئر 2 پروٹوکول دی ال ال ڈی پی پروٹوکولونو په واسطه باندې ډیوایسونه دی یو بل سره سکی معلومات شریکي چې فقط سو ډیوایس خپل منس کې وصل شي کومه آی پی پی ولګو که په وینه لګو ځکه دغه پروتوکول کوم لیئر پروتوکول دی لیئر 2 پروتوکول دی کنه نو دوی دغه ال ال ڈی پی پروتوکول په واسطه باندې یو بل سره معلومات تبادله کوي چې شي په سره کوم ته معلومات دي بیسک معلومات دي چې دغه مینوم ده یا سویچ یم یا راوټر یم دغه ورژن یم او دا د خپل معلومات لکه ما او تا یو پروتوکول ویلی ول دی سی ڈی پی پروتوکول په نوم پی یاد دي سسکو ډیسکوری پروتوکول چې سی ڈی پی پروتوکول په واسطه باندې دی یو ډیوایس نیبرز او د هغه سټیټس موږ معلومه ولای شو کنه ال ال ڈی پی او سی ڈی پی پروتوکول دواړه یو شی د خپل نیبر په باره کې څه کوي معلومات راټولوي خو سی ڈی پی پروتوکول چې وو هغه د سسکو کمپنۍ پروپرایټری ول یعنی چې هغه یوازې په سسکو ډیوایسونو کې کار کوي که اوس موږ یو سویچ خی لاغه سره مې یو سسکو سویچ کنیکټ کړی یو مې سسکو راوټر کنیکټ کړی یو مې مایکروټیک راوټر ورسره کنیکټ کړی او یو هواوی راوټر مثلا هغوی سره کنیکټ وي نو دغه که سی ڈی پی پروتوکول پر رن کو او هغه رنی بای ډیفالټ نو دی به یوازې دغه د سسکو ډیوایسونو معلومات ورسره وي اما هغه نورو کمپنیانو ډیوایسونه چې دي سی ڈی پی بیا د هغو معلومات نسی راخیستلی ښه ال ال ڈی پی پروتوکول چې دي ال ال ڈی پی یا لینک کلیئر ډسکوری پروتوکول ال ال ڈی پی سټینډ فار لینک کلیئر ډسکوری پروتوکول دا مخفف ده اټ از ان اوپن آی تری پلی سټنډرډ 802.1 ای بی لیئر پروتوکول او دا اوپن سټنډرډ دی آی تری پلی سټنډرډ 802.1 ای بی سټنډرډ والا اوپن دی اوپن نه مقصد دا ده ال ال ڈی پی از دا اوپن سورس الټرنیټیو فار سی ڈی پی سسکو ڈسکوری پروتوکول وچ از آلسو device discovery protocol that run over layer 2 the data link layer only on cisco manufacturer device routers bridges access servers and switches no la kasanga chi cdp di neighbor ko bare ke malumat ra tulai sharikai aw bal sareli gi urani gi hamda si lldp mli gi khuda open di yani da tool device sun de pare gi kas cisco aw kade bale har company bi lldp protocol pago ke kar kai wara se di padi qisa آفرین ال ال ڈی پی په واسطه باندې دا زیدا اوپن دی ال ال ڈی پی رنز اوور دا ڈیٹا لینک کلیئر which allows two different devices to gather hardware and protocol information about neighboring devices that is useful in troubleshooting the network نو موږ تاسې اوس ګوره مثلا داسې کار کوو دا ډېر مهمې ګوره دا مسایل دغه اوس کوم موضوعګانې چې موږ درته وایو دا چې د ذهن کې ونیسئ چې ته کله یو نیټورک ته ورځي دا ټرابل شوټنګ مسالې کې تا سره وایي ډېر کومک کوي لکه څنګه مثال زه درته وایم دلته ما یو سویچ کنیکټ کړی صحیح ده او دلته څه شی ده بل سویچ ده دوه سویچ دي دې سویچ سره دلته موږ ته یو پی سي لګېدلی ده صحیح شو او اوس راځم دلته چی شی ده بل کمپیوټر لګېدلی ده دا دواړه مې سره وصل کړل داسې کنکشن جوړ شوی ده اوس دا دواړه کمپیوټرونه د یو بل سره کمیونیکیشن مثلا کوي خو احیانا یو مشکل راغی دې کمپیوټرونو خپل منځ کې کمیونیکیشن بند کړ اوس زه به څه کوم ټرابل شوټینګ مسله یو مسله به زه دلته دا چیک کوم چې آیا د دې دواړو سویچونو ترمنځ ارتباط شته او که نشته کیدای سي لاین لګېدلی وي سره خو هغه لاین پرې یا لاین کې کوم هغه وایرنګ سیستم چې هلته کوم مشکل پکې راغلی او ارتباط نه یې جوړی موږ لاین وصل کړی خو هغه کنکټیویټي نه یې جوړه شوي اوس زه راځمه د دغه سویچ سی ڈی پی نیبر یا ال ال ڈی پی نیبر ګورمه صحیح ده
ک سیسکو ډیوایسونه ول دواړه خو سی ڈی پی نه بره ګورم او ک ډیفرنٹ ول نور مختلف کمپنیانو نه ول نو ایل ایل ڈی پی نه بره ګورم ک دا د سر نه برلس کیو نه زه پیګم دی دواړه ترمنس کنیکشن نه نور د مازړه بیغمه شو چې مشکل په دغه ځای کې نشته او زبا د خواته دا پورټ او د دې کمپیوټر او د سپیټ ترمنس پورټ ګورم دې ترمنس به ګورم بیا باغه خپل آی پی ان سره چې کو کلاسونه او پینګ ډیر موضوعګانی دي کنه نو هدف تاسو چې دا غش موضوع ته مونږ وایو دا یوازې دې لپاره نه چې خالي مو معرفي کو خلاصو ذهن ته کې جای ورکوي چې ورس کم مشکل لازی تاسو ته ډایرک اغه ائیډیا ذهن ته باید راسي چې دا غشې دا رقم ته مثال کېدلی شي حل لارې پکې راو باسي ښه نو په موضوع خو د سر خلاصو چې ال ال ڈی پی پروتوکول چی شي دي او سی ڈی پی پروتوکول که موږ وتا سره ان کو ګوره دلته زه یو سو سویچ رخلم خو دلته اوس دا خو سیسکو پکټ ریسر دلته خو دی تیار ټول ډیوایسونه سره کمی دا ټول ارتباط خو ټول لري خو ډیوایسونه ټول د کومې کمپنۍ دي یو کمپنۍ ده کنه مساله دلته ده او زه دلته سی ڈی پی کار کوي ها خو زه سی ڈی پی نه غواړم چې استفاده کوم زه غواړم چې شي نه کار واخلم ایل ایل ڈی پی نه کار واخلو کنه اوس دا دوه سویچونه مې کېښودلې او دوه دانې به راوټر یم کېږدم مشکوک ویشت یو ویشت سیریس والا دا به کېدو او اته ویشت یوولس سیریس والا به م کېدو سسو دا به م کېدو زه دا مو کې خودل اوس د دوی ترمنځ ارتباط جوړو سویچ نه سویچ ته کنیکټیویټي لپاره چې شی استعمالو کراس کیبل ښه ولې ځکه چې سیم ډیوایسونه دي ښه اوس خو پوه شوې ګوره چې دا ولې نارنجي دي دلته هغه ایس ټی پی پروتوکول څه کوي انتخابات کیږي پورټونه معلوموي چې کوم پورټونه روټ کما کوم یو ډیزګنیټډ کما کوم یو ډیسیبل کم که ضرورت نه وي څه وکړو کنه هغه ټول 50 ثانیې وخت اخلي چې تر څو د اپشن سویچ ته به ورخطا کیږي نه اوس دلته زر اعظم دلته پاره اوس چې سویچ له راوټر سره نښلوم دا دواړه مختلف ډیوایسونه دي نو دلته سټریټ کیبل رخلو د دې فاسټ انټرنیټ زیرو مې د دې فاسټ انټرنیټ یو پورټ سره کنیکټ کاری وي او د دې فاسټ انټرنیټ زیرو مې هم د دلته کنیکټ کوو نو زر اعظم دلته اوس د دې راوټر فاسټ انټرنیټ زیرو پورټونه څه کوو هغه کوي څه ورته وایي اپ کوي انیبل او کنفیګر ټرمینل او ورته وایو چې نو شټ ډاون ښه دا مو اپ سټیټ ته راوېسته ولې انټرفیس مو نه مشخص کړی فاسټ انټرنیټ زیرو زیرو او ورته چې موږ راوټر نو شټ ډاون کوو نو راوټر خو نو شټ ډاون کیږي اوس راځو دلته دې راوټر ته او د دې راوټر سی ایل آی موډ ته هم راځو ورته لیکو چې څه شی نو او انیبل کنفیګر ټرمینل او انټرفیس فاسټ انټرنیټ 0/0 او نو شړاو دا موږ را اپسو صحیح شو قصه خلاص شو نه اوس په دې کې سی ڈی پی چې دی اگر رن سی ڈی پی تیار رن دی کچې رزل ته ولي کما چې شو سی ڈی پی نیبرز چې ورته ولي کو سی ڈی پی نیبرز موږ ته وخه ګوره دا موږ ته خي خو که زور ته چې شو ال ال ڈی پی نیبرز دا به موږ ته نخی ال ال ڈی پی بای ڈیفالت پدی باندې رن ندی ها شتا دا ال ال ڈی پی پروتوکول پکې خو رن شوی ندی انیبل کړی مون ندی ګورا وای ال ال ڈی پی از ناٹ ان ال ڈی پی ندی انیبل شوی اوس کوم کو تاسو ال ال ڈی پی انیبل کو ډیره وړو کې کنه کمانډ دا ال ال ڈی پی یا انیبل کې یا ډیسیبل کې ډیر اسانه دا کمانډونه دي دا ستاسو خیمه ګورا ته کولی شي راشي ورته ولیکې چې څه وکړه انیبل ال ال ڈی پی د پاره کنفیګر ټرمینل ال ال ڈی پی رن ال ال ڈی پی رن خلاص دا کمانډ ال ال ڈی پی چالاندی او نو ال ال ڈی پی رن ډیر ته ال ال ڈی پی څه کوي دا ټول بندي پوي شوې اوس ال ال ڈی پی موږ دوه رقم تران کولای شو یو تنا دی یو پورټ د پاره مرن کولای شو ها چې زه په دې ټول راوټر باندې ال ال ڈی پی نه انیبل کوم تنا د یو پورټ فاسټ انټرنیټ 00 باندې غواړم سه انیبل کوم ال ال ڈی پی دا کومه لار چې ما تا ته خو دلته دا ګلوبل انیبل ال ڈی پی رن کوي د ټولو پورټونو د پاره ها پوي شوې او زه اوس کولای شم تنا د یو پورټ د پاره ایم کوم که ګلوبلی انیبل او ډیسیبل کوي نو وبلی کې چې شي ال ال ڈی پی رن او نو ال ال ڈی پی رن نو دا چې دی ګلوبلی ال ال ڈی پی رن کوي او که چیرې د سپیسیفیک پورټ د پاره ته غواړي
نو کانفیگر ٹرمینل امغه پورت به ورسه او ال ال ڈی پی ٹرانسمیٹ او ریسیو دا دواړه کمانډونه ور باندې سوکه و چلے چې په دې پورت باندې ال ال ڈی پی ٹرانسمیشن هم وسی او ال ال ڈی پی ریسیوینګ هم ور باندې وشي او که بیرته په همدغه پورټ باندې ته ال ال ڈی پی پروټوکول واړې بیرته بند کړي نو ورته همغه پورټ ته بلاړ شي او ورته وبلیکي چې نو ال ال ڈی پی ٹرانسمیٹ نو دا دلته په دې پورټ نه به ال ال ڈی پی ٹرانسمیشن نه کیږي خو ال ال ڈی پی ریسیونګ پې کولی شي پوه شوې یعنې د ده معلومات به چاته نه ورځي خو نورو نه به ده ته معلومات راځي او که نو ال ال ڈی پی ریسیو کړم نو نه ریسیونګ کیږي او نه دواړه بندیږي ورسېدې دا موږ سره څه شی ده LLDP دی او دی LLDP هول ٹائم ری انیشلائز ٹائم او LLDP ٹائمر دا دا ویڈیو گانے ہم تا کولے شی سو کے تغیر کی دے کمانڈوں پر ذریعے سرا نو اس در اعظم عملا غوارم دلتا LLDP پروٹوکول وګورم اس گور از در اعظم دی سوئچ تا نو چہ سلی کم شو LLDP LLDP نیبر LLDP نیبر ماتا و خے اچ ایم نشتا نو ولے تے ان رن نہ نو زبر اعظم کنفیگر ٹرمینل تا اور تلی کم تے LLDP رن خلاص ام دومره دا ولي کې انټر کې دلته ال ال ڈی پی رن شو دی راوټر تر اوسه په دې باندې ال ال ڈی پی رن کا کنفیګر ټرمینل او ورته ولي کې ال ال ڈی پی رن دلته هم ال ال ڈی پی سو وسو رن شو په دې کې کنفیګر ټرمینل او ورته ولي کې ال ال ڈی پی او رن دا مو ولي کل او راځو په دې ځای کې مورته لیکو چې سی ال آی او انیبل کنفیګر ټرمینل او ال ال ڈی پی رن او بخار رن رانه پاتې شو پکې دا مولی کا ال ال ڈی پی رن اوس رازو دلتا سی ال آی مو تر رازو انیبل کنفیګر ټرمینل او ورته لیکو چې ال ال ڈی پی رن خلاص شو پکې سره اوس په ټولو د 15 واړه ډیوایسونو باندې ال ال ڈی پی پروټوکول چې شي دي رن شوی دا سو ال ال ڈی پی نیبر لري دا سویچ دا چې استاد یو د 3 سالور دانه سالور دانه 10 سودانه ال ال ڈی پی نیبر لري دا چې سالور دانه استاد یو دانه زکه دا ډایرکټلی چې له دې سره کنیکټ دا دا ښه اوس ګور زر اعظم دی ته ورته يم چې موږ ته سو وکا ایگزټ کا او ورته وایم چې شو ال ال ڈی پی نیبرز اوس ګور موږ ته وایي چې موږ سره چې شي چې کنیکټ ګور وای یو دانه چې کنیکټ دا راوټر نو مې راوټر دا نو مې چې شي دا یو ډیوایس کنیکټ د چینو مې راوټر دا کېدای شي دا سویچ یې خو موږ نو مرته چې ورکړای راوټر دا غا د ډیوایس آی ډی درته خې خان نو مې خې چې د راوټر په نوم موږ سره یو ډیوایس کنیکټ دا په کوم پورټ باندې کنیکټ دا 021 باندې او هول ټایم څومره وخت دی پاره دا یو سل شل سکندې پاره کیپابیلټی دا چې شاید دا ډیوایس راوټر دا سویچ دا برج دا چې نه راوټر دا او پورټ آی ډی په دلته ما سره په کوم پورټ باندې کنیکټ دا په فاسټ انټرنیټ او وبخه هغه مقابل کې د کوم پورټ باندې کنیکټ یو سره 00 پورټ باندې نو د دې ټولو په اړه کې ګورم ویني دا ال ال ڈی پی نیبر موږ معلومات راوخستل کوم روانه خستل او نو دې ته ویل کیږي کوم پروتوکول ال ال ڈی پی او د دې مترادف چې ول هغه سی ڈی پی ول خو سی ڈی پی اواز سکوډي به سونه لپاره او دا دې جنرال دی ها اوپن دی نو مشکل څه خو نشته کنه ان شاء الله آسانه موضوع والا نو یو مونږ او تاسو اس ٹی پی پی وی اس ٹی رپیډ پی وی اس ٹی دا موضوع غانه او ور سره نن بل موضوع چې مونږ کا ور کړه هغه چی شیول نو میرا نه دی یاد وته چی وو سې وې سره اس ٹی پی استاد ما پروتو نه اس ٹی پی نه د اخیری ال ال ڈی پی ال ال ڈی پی د چی شی مخفف ده آفرین لینک لیئر ڈسکوری پروٹوکول بالکل نو په دې شان کې خو به ان شاء الله کوم مشکل نه وي او سبا ته به خیر سره بیا یو نوې موضوع ته وردان نو استاد ان شاء الله مشکل پکې نشته بس د خیر سره سبا به او دا وستا